پورې هم که غواړئ چې یو څو شپې په امن کې وکړئ، په خپلې خاورې باندې امن وګورئ، ښه ژوند وګورئ، د دې دپاره یووالی ډېر اړین دی، ډېر مهم دی. د دې نه بغیر هیڅ امکان نه لري. که موږ او تاسې همداسې بېګاړه اوسو، ملا د طالب او طالب د ګیرکلو او ګیرکلې د ګیرو والا او د ګیرو والا د سندرغاړو او سندرغاړي د ملایانو پسې، نو په هیر مو نشي چې د نړۍ ټول حشرات به مو دې خاورې ته راځي او خپل شوم هدف به لاسته راوړي، خپلې ګټې به لاسته راوړي او ستاسو وران هیواد، وران کورونه، کونډې، یتیمان او پورې میندې به تاسو ته پرېږدي، تر څو تاسو په خپل ژوند حیران شئ او د خپل ژوند نه کرکه وکئ او کډې مو وتړئ، نورو هیوادونو ته لاړ شئ. عزیزانو، زمونږ او ستاسو دغه بې اتفاقي او د نه یووالي پایلې دا دي چې نن ګورو لا هم وخت لرو. راځئ چې لاسونه سره ورکړو، د علماء نه واخله، علماء کرام، سپین ږیري، ملکان، خویندې ورونه ټول سره لاس یو کړو. که نه په هیر مو نشي، یو ځل بیا درته وایم چې د نړۍ ټول حشرات، ځنې به د دیموکراتۍ او ځنې به د جمهوریت او ځنې به د ښځو حقوق او ځنې به د نرو حقوق او ځنې به د انساني حقوق او ځنې به د اسلامي حق او د اسلام راوستلو په نوم راځي او دا ټول به زمونږ او ستاسو دښمنان وي. هیڅ څوک زمونږ او ستاسو په خیر نه دی بدون د خپلو نه. په خپلو څنګونو کې هیڅ پردي مه پرېږدئ. هغه که هر څومره تاسو ته ځانونه ولي ولا حسابوي، خو هغه به ستاسو دشمن وي. په هیر مو نشي. هر سړی چې جهاد کوي، هر سړی چې اسلامي مبارزه کوي، هغه خپله خاوره لري. ولې په خپله خاوره نه کوي چې راځي او د تاسو سره ودرېږي او د تاسو سره کوي او د تاسو سره ځان شهیدوي؟ په دې اسلامي خاوره باندې راځي او ځان شهیدوي. ولې په هماغه ځایونو کې ځان نه شهیدوي چې په د خدای حق دی ور باندې چې د خپل کور او د خپلې خاورې د خپل اسلام نه دفاع وکړه. الله مو ښاد و آباد لره، ژوندي اوسئ. السلام علیکم ورحمت الله.